د موبایل سټوریج به په کومه طریقه خالی کوئ او د خپل واتس اپ سټوریج چې دی دا به په کومه طریقه باندې خالی کوئ ځکه اکثر په واتس اپ کې تاسو ته خلک فایلونه راولېږي هغه تاسو ته ښکارېږي نه خو ستاسو سټوریج چې دی دی پول کړی لکه تصویران ویډیوګان نه نور فایلونه تاسو ته رالیږلي اکثر تاسو په ګروپونو کې په هغې کې ډېر زیات فایلونه راغلي نو د هغې د وجې نه چې دی ستاسو سټوریج فول شوی او تاسو بیا په خالي کېدو نه پوهېږئ د خپل ګیلري نه چې دی تصویران ویډیوګان چې دی دا ډیلیټ کوئ تاسو یې په دې باندې به خالي شي نو په هغې باندې د لږ ټایم دپاره خالي شي خو بیا تاسو ته نور راشي نو نور فول شي نو تاسو بیا خپله خاص تاسو کومه ډیټا نو تاسو هغه د دې لپاره ختموئ خو په دې موبایل کې د داسې طریقه ښیم چې د هغه ځای نه تاسو خپل واتس اپ چې دی دا هم خالي کولی شئ او خپل د موبایل سټوریج چې دی دا هم خالي کولی شئ چې هغه خالي کوئ نو ستاسو په موبایل کې ځای چې دی دا به جوړ شي نو د هغې طریقه راته ښیم ګورو ته موږ خپل سکرین ریکارډینګ کولاو کړو تاسو ته به ښکارېږي ستاسو په موبایل کې به فایل منیجر چې دی دا به لازم وي چې فایل منیجر یې به ځان سره کولاو کوي داسې د دې فایل په شان دا دغه دا به ځان سره دغه شان چې دی دا به کولاو کوي چې دا یې کولاو کړو تاسو به دې مخ ته راشئ نو په دې کې موږ دې خوا رالو تاسو ته به دا داسې هم کولاو شي چې داسې درته کولاو شو نو دلته کې مای فون لیکلی دی د هر موبایل سافټویر جدا دلته کې ګورته د هر موبایل سافټویر جدا نو په جدا طریقه خو تاسو به دا ځای چې دی دا به کولاو کوئ چې دا یو څنګه کولاو کړو اکثر ځینې کسان ته ډایرکټ داسې فایلونه چې دي دا کولاو شي چې دا فایلونه کولاو شي نو په دې کې به انډرایډ وګورئ ګورته د انډرایډ به تاسو ته به سکرین ښکارېږي د انډرایډ چې دی دا به ځان سره چې دی دا به کولاو کوئ ګورته دا انډرایډ چې دی دا موږ د ځان سره کولاو کړو چې دا یو کولاو کړو تاسو به دې مخ ته راشئ چې دې مخ ته رالی نو په دې مخ کې به تاسو ته ښکارېږي میډیا د منځنی اپشن به تاسو ته ښکارېږي چې کله تاسو انډرایډ کولاو کړئ نو دا میډیا به تاسو ته راشي دا میډیا چې دی دا به ځان سره کولاو کوئ دا راته د واتس اپ په دې ښه ځکه چې په ګروپونو کې تاسو ته ډېر زیات فایلونه راغلي او د هغې د وجې نه پولي لکه څنګه چې زموږ دا سټوریج چې دی دا پول و نو دا به ځان سره کولاو کوئ دلته کې به تاسو ته ښکارېږي واتس اپ لاندې واتس اپ کوم ډاټ او واتس اپ یې لیکلی دی دا چې دی دا به ځان سره موږ کولاو کړو دا چې دی دا موږ د ځان سره کولاو کړو دلته دا ختم کړو دا موږ د ځان سره کولاو کړو دلته بیا واتس اپ چې دی به دې باندې بیا زور وکړو دغه شانتې چې به دې په واتس اپ زور وکړو نو دلته کې به تاسو ته راشي دا فایلونه به ټول د واتس اپ تاسو ته راشي به دې کې دا ټول هر سره ورکړي خو دلته کې به تاسو په میډیا لاندې بیا میډیا لیکلی دی نو په دې میډیا باندې به دوباره زور وکړئ چې به دې څنګه زور وکړو تاسو به دې مخ ته چې دی دې ته به راشئ نو په دې مخ کې تاسو لیکلي دي تاسو ته چا لینکونه رالیږلي نو لینک دغه ځای کې دي سټیټس دي تاسو خپل څه ورکړی ټول تاسو ته دلته کې ښکارېږي وال پیپر چې کومې تاسو جوړ کړي کوم شیزونه تاسو جوړ کړی ټول دلته کې تاسو ته ښکارېږي اډیو چې ستاسو کوم فایلونه تاسو وایئ چې اډیو موږ مکمل ختم کړو نو د اډیو فایلونه په کوم دلته کې پراته دي دلته کې پکې واتس اپ ډاکومنټس دي او دلته کې واتس اپ ایمیج مثلا موږ دا ایمیج تاسو ته کولاو کړل نو دلته کې د دې طرفه چې موږ شیر کړي دي 247 موږ شیر کړي او د هغه طرفه موږ ته 1593 راغلي دي دا ټول تصویران چې دي دا به دې کې پراته دي دا تاسو ډیلیټ کولی شئ خو زه دې کم ځای کې صفایي کوم نو هغه زه دې خوا راځم دلته دا ویډیوګان هم دي که ویډیوګان ته ډیلیټ کوئ نو ویډیوګان په کوم شته زه دلته کې ډاکومنټس ته راځم چې کوم تاسو ته نه ښکارېږي تاسو ته نه ښکارېږي نو واتس اپ ډاکومنټس یې لیکلي دي دا واتس اپ ډاکومنټ چې دی دا به ځان سره ووایي چې دا ووایي نو موږ سینډ کړی دوه دي دوه ایټمه چې دا موږ دا کړي دي او 115 چې دا موږ ته راغلي دي نو دا 115 چې دی دا اوس موږ ډیلیټ کوو دلته کې دا فایلونه چې دي دا راغلي دي او په امبیانو کې دي نو دا چې دا موږ داسې نښه کړو ټول دا موږ ټول داسې نښه کړو دلته کې به ډیلیټ تاسو ته ښکارېږي دا ډیلیټ چې دی دا به ځان سره دغه شانته ووایي دا چې دی دا د دې ځای نه ګوره ته دا ډیلیټ شو دا ډیلیټ شو خو دا اوس هم په موبایل کې پراته دي دا را بل ځای نه هم صفا کول غواړي د دې ځای نه بیا داسې وځئ ګوره ته دا موږ ډیلیټ کړل موږ اوس واپسې چې دی دا به وځو واپسې چې دی دې خوا به راشو واپسې موږ دې خوا راشو واپسې دلته اوس واپسې چې دی دا موږ رالو چې واپسې رالو نو دلته کې ریسیکل ډیلیټ چې لیکلی دی که نه دلته کې چې کوم زموږ په فایلونه د دې سټوریجو لپاره پراته دي دلته کې دا اپشن به تاسو ته ښکاري د بکسې دا لپازه که تاسو وګورئ نو 253 دغه چې دی هغه موږ یوز کړی دی او دا 256 دی نو دغه موږ یوز کړی دی اوس ګوره ته دا موږ بیا دلته وو دلته موږ دا څنګه وویل دلته کې هغه فایلونه چې دي پراته دي دلته کې هم تاسو داسې نښه کوئ ټول به یې داسې نښه کوئ بدي کوي ټول نښه کوي نو اکثر پکې دا مسله چې دی دا راځي دلته پکې لږه مسله چې دا موږ ته راځي نو راځي نو پکې داسې نښه کوئ دا به داسې نښه کوئ او دا به ډیلیټ کوئ دا ګوره دا موږ ډیلیټ کړل دا ډیلیټ شو بیا یې نښه کړو دا افغان چې دی دا ډیلیټ شو ګوره څه فایلونه چې دی هغه ډیلیټ شو مکمل فایلونه چې دی د دې ځای نه ډیلیټ شو اوس په زموږ سټوریج چې دی هغه خالي شو تاسو ولیدل سټوریج چې دی دا د دې سره کم شو